السلام علیکم گایز. یو ځل بیا ستاسو ورور ستاسو خیرخوا ستاسو خدمتګار فرمان کمال خان ستاسو خدمت کې حاضر دی. نن موږ ډسکشن کوو د یو امپورټنټ ون سټرکچر په حواله سره، د یو کروشل ون سټرکچر په حواله سره، کوم چې زموږ په سپیکینګ کې زموږ په کنورسیشن کې بتحاشه امپروفمنٹ شي راوستلی. هغه د اټس نو یوز. فرسٹ اف آل لیٹ می ټیل یو what's the mean of its no use. guys, the its no use مطلب دا دی کله چې ته خبره کې چې یو کار کې او ته وایې د دې کار هیڅ پیدا نشته. لکه مثال کے طور پر زما چې وخت ضایع کولو هیڅ پیدا نشته، ته وخت ضایع کې ته ځان ته نقصان ورکوې، د هیڅ پیدا نشته، ته وخت ضایع کې. د کرکټ کولو هیڅ پیدا نشته، خو چېرته ستا مقصد دا زه یو پلیر جوړ شم، کرکټ کې ستا یو مقصد پروت وي، بیا ښه خبره ده. ته وایې یا هسې کې هسې انټرټینمنټ دپاره کوې، نو بیا چې کوم دی زه دا خبره کوم چې کرکټ کولو کې هیڅ پیدا نشته. دغه رنګ زه وایم چې تعلیم په حاصلولو کې هیڅ پیدا نشته. اکثر خلک داسې خبره کوي تعلیم باید څه کوې یار، پرېږده و تعلیم په خلاصه وله، تعلیم په حاصلولو کې هیڅ پیدا نشته دی. نو دا خبرو دپاره چې کوم دی په انګلیش دا خبرې موږ څرنګه په انګلیش کې کوو، دغه لپاره چې کوم دی په انګلیش زبان کې ان دا اټس نو یوز ټرم استعمالیږي. صحیح ده که نه؟ نو اوس راځو چې دا ټرم موږ څرنګه په جمله کې په خپل سپیکینګ کې شو استعمالولی. ګایز اول به اټس نو یوز ولګې، اول اټس نو یوز ولګه او بیا به ولګې ټو، بیا به ولګې ورب فرست فارم په ان کې بیا ابجیکټ ولګې. مثال کے طور پر زه وایم چې it's no use to play cricket. It's no use to play cricket. کرکٹ کولو کې هیڅ پیدا نشته. Next, it's no use to smoke the cigarette. د سیګریټ په څکلو کې هیڅ پیدا نشته. It's no use to smoke the cigarette. سیګریټ په څکلو کې هیڅ فایده نشته. نو ګایز تاسو به دغه رنګې د بلا شی جملې ښه جوړولی. سمپل او سمپل هیڅ پکې ګران نشته، ویری ایزي دی. څه کار به وکړې، اول به دا چې کوم سټرکچر دی اټس نو یوز، اول به دا پټ کې، بعد کې بیا ټو پټ کې، بعد کې بیا ور پټ کې، وین کې بیا ابجیکټ پټ کې. نو خبره یاد ساتئ، ته غواړئ زه دا ټو پکې زه نه یوز کوم، بیا به څه کار کوې، د ټو په ځای بیا د وره پورت پام لګې. بیا ورسې اټس نو یوز پلینګ کرکټ، ټو چې پکې نه لګې بیا به داسې جمله وې اټس نو یوز ټو پلینګ کرکټ، بیا به د ټو چې کوم دی ټو په ځای بیا آی این جي ورب آی این جي بیا لګې، مطلب دا د ورب به فورت پام لګې. اټس نو یوز ټو پلینګ کرکټ، اټس نو یوز سموکینګ د سیګریټ. اوکې شو ګایز، دا نننی structure. So inshallah see you next time in next video with new next lesson. Thank you all once again.